یو خبره مې ذهن ته بله د شپې خلک ټوله شپه بانګونه وي دا کار مه کوئ ښه یو حدیث پکې تبرانی په موجم کبیر کې شته چې د وبا دپاره اذان چې کوم ځای کې اوشي نو الله پرې وبا ختموي یو خو دا حدیث انتهایي ضعیف دی کمزورې روایت دی دویم دا ده چې د هغې دا مطلب نه دی چې د شپې بس ټول پاسې په خلکو بانګونه ووهئ ګور ډېر ماشومان اودي د خوبه راپاسي ورسره ډېر بیماران یي بعضې خلک ویرېږي چې خدای څه چلو شو نو اسې بانګ وایه په کور کې څه بدیت یې نشته دی که ته وایې چې حدیث ضعیف هم د خیر دی فضایلو ضعیف حدیث باندې هم سړی عمل کولی شي خبره نشته خو دا اجتماعیت چې د شپې ټول خلک پاسې په لوړ سپیکرو او د کوټې چت ته وخیږي او چغې وایي د هغه حدیث باندې ولې عمل نه کوي چې مضبوط حدیث د حضور پاک دی په هغې عمل وکړه که نه په هغې کې ستا جیب خالي کېږي که هغې کې دی چې صدقه وکړي نو دی کې اس شکل نه مضبوط حدیث رسول الله مبارک چې د مصیبت دپاره صدقه بهترین شي نو په هغې عمل نه کوي کوټې چت ته غوړ سړی ختی شي ښځو له خره چې بانګ نه وردیږي نو دی به هم خطرې بانګونه به شروع کړي کوټه چې ته خطل خواسان کار صدا کا ورکاو چرګوټه لال کا خوا کې بلته یو خبره ټول مرګرو ته کوم تاسو ټول ناس یې حکومت خو 3000 روپے ویلې دي پتن لې چاله ورکې چاله بنور ورکې 3000 څه شي سړیا دا دې زیاته کی او دویم دا دې چې کم مالدار یې وسم کې کی په خپل غوړ کې غریبانه خور چا ته معلوم دي کنه دی عالمان خور بس کوي مزدور دی ګل کار دی یا ګوډ مار دی چاره لذي سبا کوي چې دې پکور کې نه تی بار نه پری دی دی بکول سخوری جمع پونچی خوچ اثر نیش تا غریبانان پک پل کورونو کی پراتی دی نو چه دا کم مالداران خلق دی دا زکات میاشتی دی اسیم او دا خیرات خیر کرگلی میاشتی دی میرا بانیو که پک پل گوان که دی غریبانان لی اترول اترول اولو والے دا صدقه مشوا او غیبم خوشا لشی ټول چې سمره د ما آواز اوری پک خپل خپل ماحول او گوان که دا خپل غریبانان لی اترول اولو والے ولا سب نور سم بسم چې سم غوړی وی هغه لګي هغه ولا والے سبزی مبزی وی هغه ولا والے چې غریبانان به دغه دي چې هغوی ته هم څه فایده ورسي او الله به هم خوشحاله